السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران ملگرو امید لرم خبې د ژوند په موضوع کې به او الله مخلره علاقه د درګې بالکل زموږ کور مخه ده دا ځکه لګرا زوم کوم بالکل دا خخته ولا زموږ کور دی او دا سي چې مونږه کزه دا کیمرا لګه د سیتاو کوم دا سي لګرا شم دالا چې کوم د قدم خېله ورتیر سایډ ته تللی ده او بیا دالا چې ته دا هم تللی ده او موسکي دغه ته تللی ده درګې ته هم تللی ده موسم ډېر زیات یخ دی یار د شپې هم نری نری باران شي او اوس هم لګیا دی باران نری نری تاسو ته دا فرش وښیم سوری دا دیوال دی باندې څاڅکي بالکل ویزیبل دي کاره ښکاري اور د اوبو شور په کې بیل دی ډېر پرسکونه ځای دی چاته هم موقع میلاو شي دې ځای ته راشي انجای وکړي مزې ته واخلئ دا اوبه چې کوم دي دا اوبو راغلي د ملکنډ تری اوبو دي او د دغه سایډ باندې راغلي دی خپړ کې د هغې نه چې کوم اکسټرا اوبه وي او هغه بیا داسې د خوړنو کې تللي دي څښاکور ته او بیا په مخکې تللي دي دا برج چې کوم دی سوری برج نه دی دی په دې مینځ کې نیر دی یو دې غاړه دا دیوال دی واه غاړه دا مینځ کې نیر دی دا انګریزانو جوړ کړی دی دا آبادي هم د هغوی د لاسته او دا چې کوم دی دا دیاره سرنګان دي انشاءالله د دې په هیسټري به بیا کله خبر وکړو خو کلی جوړ کړی دی او د اوسه پورې هم هغه شان دي البته دې کې دا ځای په ځای ګټې چې کوم نیستې دي وتلي دي دا زمونږ د مسلمانانو د لاسه چېرته صحیح سیز نه پرېږدو که نه ما چې کوم ځای ښه وي موږ غواړو چې هغه ړنګ کړو ورانې کړو نو په هغې کې تاسو ته به هغه دغه مخامخ راځي دا دا هول چې کوم دی یا دا کریکس چې دي دا هم زمونږ د مسلمانانو د لاسه همداسې شوي دي آی هوپ چې ډسټرکټ اډمنسټریشن او کوم د نیر انتظامیه چې ده دی باندې خصوصي خیال وکړي ځکه چې دا زمونږ د تاریخ یو حصه ده چې دا ړنګ نه شي او همدغه شانتي پاتې شي ښه راځو دا مخامخ چې کوم دی د لاچیانو مینځ کې دلته ټول بیلین ټری کې پلانټیشن شي وو دا هم دی زه به لږ راځوم کمه دا دلته پلانټیشن شي او فل مکمل دا لاچیانی کړی او کزه ان کیس تاسې کیمرا تاو کم یو گراؤنڈ دغه شو او یو گراؤنڈ دا دی دا بالکل دا مخامخ دا گراؤنڈ دی نو دا گراؤنڈ چې کوم دی بیا دینه لاچیان ختم کړه او دې کې دا گراؤنڈ جوړ کړه نو زمونږ ځوانان چې کوم دي الکان هغه هم په دې کې خجی یو دا مخامخ ګراوند دی او یو دا ګراوند دی نو په دې کې چې کوم زمونږ ځوانان دي هغه مازیګر کې ګیمز کوي فوټبال کې او کرکټ او والیبال دغه مخامخ سٹارټ دی لیټ می زوم اٹ دا مخامخ دا والیبال سٹارټ دی نن سبا چې کوم بیډ ایکټیویټیز دی لایک شیشه ډېره عام ده سموکنګ شو حشیش شو چرس چې ورته وایي یا نور هیروین ایټسیټرا هغه دغه دی پروورب دی که نه پروورب دی چې د کم خام ګراؤنډونه آباد وي د هغې هسپتالونه ویجاړ وي نو آی هوپ چې په دې دلته چې څومره ګیمز هم کیږي دې ته ډسټرکټ اډمنسټریشن او مقامی کوم سوشل ارګنایزر چې دي یا نور تنظیمونه چې کوم دي هغې دې له توجه ورکړي چې دغه شانتې دا ځوانان د دغه سیزون نه محفوظ پاتې شي او د قام ملک په ښېګڼه راشي امید لرم دا ویډیو به مو خوښه شوې وي او انشاءالله نور ویډیوز دپاره دا چینل لایک کړي سبسکرایب کړي او د ټلې دا بټن ووهئ چې دغه شان تاسو ته
ستاسو د خوخي ویډیوز راځي. مننه، ثانک یو. په خدای مو سپارم، الله فرمان.